ټولو لیدو ته سلامونه وړاندې کوم. الله دې وکړي چې ټوله د روغ او جوړی یې. زه دلته استرالیا ته د نیوزیلند څخه راغلی یم چې په ټي ټوینټي ورلډ کپ کې د افغانستان ملي لوبډله سپورټ کوم. بدبختانه سږ کال ورلډ کپ باران کې دی او ډېر زیات بارانونه دي دلته. دلته استرالیا ته د لرې لرې ښارونو نه نور افغانان هم راځي او بعضې ورونه ورته د لندن نه د امریکا نه هم راغلي دي. زه ټولو افغانانو ته دغه پیغام ورکوم چې همیشه د خپلې لوبډلې ملاتړ وکړي په هر ډګر کې. یعنی دلته د باران ډېر زیات امکانات هم و، خو بیا هم موږ ګراوند ته راغللو چې خپله لوبډله سپورټ کړو، ځکه یوازې کرکټ د افغانستان کې د افغانانو په خوله باندې مسکا راولي. ما ته خو خپلو ملګرو ویلي تقریبا خواوشا سل کسان موږ خپل یو ګروپ یو، نو هغو ټول انشاءالله راځي او د افغانان هم را روان دي. تقریبا یو نیم ساعت لوبې ته پاتې دی او هغې پورې به انشاءالله سټیډیم هم ډکي. بالکل دې نه وروسته انشاءالله بریزبین کې مسابقه ده سرلنکا سره، هغې ته هم انشاءالله په 10 تاریخ باندې روان یم بریزبین ته. بیا د هغې نه پاس ایډلیډ ښار کې استرالیا سره مسابقه ده، هغې ته هم ځم چې د افغانستان د ملي لوبډلې سپورټ کوم. او کچرته بیا سیم فاینل ته لاره پیدا کړلې افغانستان ملي لوبډله، بیا به سفر وسره انشاءالله شروع کوم.